Vale. Abrieto, Zaragoza, Málaga, Bacanuba de Talamor, por igual. Seguido. Dije seguido. أبغى أشتري الدنيا ما بيجي نجس صد سويهم سوقي أو دير خورة ولا كانوا زهني بختان دا شيء ده شيء وشك لك وغم دي كل مونا داك غاب دا بشي وشك لك وغم لك كل مونا داك مسوينا وين شيء آغا صار دي شيء ده صار بده بدن فسار تلاقي شلي نقول قاضي لك ها شلي وني شيء نگاه چه لاسون و پخیدی دو سالور داشو چه سر بلچشینو پیمزکی سلامونا سلامونا زما وطن د یوټیوب چینل ډیرو خوګو زلت راتی رو مینوال لیدن کو تلل راغلو او ما غ خلکو ټول ستړي مشي په خیر راغلی زما شپګلا سمیم ما تر سنگ می سراج الدین په جواک ته راغلی یو د لغمان ولایت کرغیو ولسوالی کڅی عزیز خان ته تنگ څنګه راته برګی ول چې شې شو ده نو شې سار خول دې سي مستي یاره زه خو وتل مو دا مستي مړم دا دک ته خیر لږ زه خبرې وکم نه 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 مې ګورم سم وړل له پسو خسته دا مې په دور پو دور وای ها زما پنځه ارزښت زیات دی ارزښت افغاني شو تا په پنځه افغان شو ما په زر شو ارزښت زیات دی تا په 2000 ما په 3000 بلې شو راش پکره ما په 3000 څلور زره پیسې یما وای ما په لږ زره شو زره پیسې را ته زه سره داله کې پیسې واخله خا دې پاکټ کې مې چولې دي څو یې ونی ونی پټی کا کرم نه پټی کا کرم څه کاغذ دی دا واخله ما ډېر لږه بیا دې ملیدون کو تاسو دا کړو دغه میکړه ورته دغه دې کړم چی شي ازما ته میکړه نه یې صبرن شو لیدون کې ما پیژنې چې زه څو یم څو ګې او ډېر خور اغه چې دې خېټه کې ماشاءالله ولې موږ په هم کار غوښمې خېټه ورو اغه خو بيخي ماشاءالله د سړي او مړ مړ دی په خوراک باندې ها لیدونکو خدای مو خوخ لره ذهني لټون خبرونه ده مخکې مې یادونه وکړه لغمان تر اغلی یو دلته بل بلا بلا هیوا چار باغ دی لغمان نه دی کچ عزیز خان دی دا چار باغ چار باغ خو اغه دنیا سر کې دی الته څو چار باغ نګرار کې دی مړ دلته په لغمان کې مړ دا وګوره خدای سره نه دلته دغه دغه کې دل ننګرا کې خپل د خوشته خو دلته مشته کړه لغمان کې مشته نو څه کېږه مګر مړه زړه سره زړه ګور چې دی چې لې خبرونه چې خبرونه سره نه لري نن می بادام خوړی دي مغز می خوړی کرک دي نه چې بادام سره خوړی غلط شو کنه سره مغز خکی ما مغز وس الله خرابې کی نه پېږم ما باندې تاثیر نه دی کړی حوصلې خبرونه هم چې خبرونه سره نه لري زګه سره نه لرم تر تا وای چې چار با خو دغه خپل انټرو خبرې دی ګورې ما نه نه کوم هم تر نه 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 ما باندې خبرې نه خبرې دی وګدې کزه کچ کیسه ختم شي خبرې دی وګدې کچ کیسه ختم شي خبرې دی وګدې کا چې څه ختم شي چې خبرې ختم شي خبرې دی وګدې کا ازر کې لیدونکو ته معلومات ورکړي زه پاړه ونه نو لاس واري ورکړي خو یو عارف مت ورکړي خبرونه اصول سره مخ تاسو کنه نو ته مې چې دا خبره د پرې دی خزا ما ته تاثیر لري راغله نو ول تاثیر لري راش مزه خو ګره اما ها ذهني لټون خبرونه دا راغلی یو لغمان ولایت کرغیو ولسوالی او کچ عزیز خان ته دل بل بلا بیلو هوا دوالو سره د زړه خواله هم کو او پورستی کې به یو ذهني پختنه هم ترې کو نو خبرونه کوربا ز مشفق الله سمیم تر څنګ مو ګران زل تر اتیر وګونه پوزي ویختان اور سجلری سراج الدین په شواک ته او د کیمرې په برخه کې را سره غټ پټ وړو کې چا کمزورې بوټانې پخپو نه سنگر افغان دی او په خطوره ګرځي چې تا وکه کوم سو آرام آرام اړه دي شي اگر هم ډیره مننه لیدونکو تاسو هم ډیره زیاته مننه چې تر دې وخت موږ سره پاتې او موږ سره د خبرونه ویني سراج جی ستړی مشه جوړ په خیر خدا خلاص خبر انټرو په ورسته بره کې زه خوشاله اوسې کوم ټول خبر هم دا وکړي کتون کو راځي بس تفریح پرونه برابر او ته ذهني پختنی دي زمون دا ځل مراکش د مطلب میکس تا کنه یو مراکز ما مراکز تاسو ده بس راځي د خبرونه ریکارډ چې ما ته ټول پیښې وني خبرې تا وکړي راځه ورکه مړ ما ته خو خبرې صح وند راګي راځه ورکه Thank you.
مینوالو لیدونکو جوړ په خیر ستړي مشي راغلی یو څشتا لغمان کرغیو ولسوالۍ کڅ راغلیو همداسه کڅ عزیز خان راغلیو افضل نن په دې ټوله منطقه کې ګرځي ټول ماشاءالله د قانون امرانی ولې او دوسر بدتا لنډ او جالب او خوندور خبرونه کوو ترڅنګ مو کاکا جان ولاړ دی کاکا جان سلامونه لکه غرونه روان لکه سندونه استا برې زمالا سینا جوړ په خیر وعلیکم السلام په خیر راغلی او دې برې ته نو قوتیر څه ولی برې ته زره ګپ ملګه وکنه وبد تړم ور پورې ور سره تاړې می ګور لیدل کو ها کاکا می چې دې تر دې په لشه کاکا لګرا وړا دې شه کاکا چې دې برې ته پوری می تړې ها داسې مکه وکنه برې ته نو ګور دې تړې نه ګور دې برې ته لاسونه راوړو نو وخا مخا یو سخه بکاو کنه نو سعود زو کنه دا بس ور و می تړه توکل په دې چا څه دې نه کې مړه ګپ لګو دې سره خوشاله اوسې کنه الحمدلله ډیر مننه تخې ژوند دې خدي خیر دې خدي پزل د کلار کلار ډیر خدي خدي دې راته روغ لره جوړ وسی کلی دن کو د ځان دې ورو پیژنې چې زپلان کې یم د دې زو وسی دن زه محمد زمان د لغمان ولایت اها کرغی ول سالی او بس وسی دن کې محمد وسی دن کې بس دغلط لګي او کار کو پټې کې بس دکانې کو خپل دا لګي او پکې بېلکل زړیر خکوي کاکا دا برته وي چې دا پریم نه ونو زده دي کیمرې کیمرامن کله بس غاګو کې وي وته لې بیا وي چې نه نه وته لې ګرځو موږ په حرکت باندې مختشي ګرځي ګرا ګرځي ګل ته موږ ته ډېر اشاره مکو چې وته لې و راغلی هر وخت مونږ دی وو دا برته وي کاکا چې لڅمره وخت رې سي دا دی قانی کوي دا خو ډیر وخت مسودې منګه لکه بیا هم لکه ډیر ښکاله څلوي 500 شپې ته سل دا ډیر څلوي ښکاله وکیږي لکه منګ نو پیدا سوې څه بس زمونږ پلرون نیکونو د دې قانې شو ته مونږ تم تیرا پاتې شو مونږ تم تیرا پاتې مونږ وی چې بس مونږ ته بداسي او سرا پاتې چې لپو جب وی او بس موټرې وی صاحب کتاب وی سات وم مړه بس قسمت قسمت کی مړه بس قسمت خبره کې ګانا صحیح خبره سم بنسیب خبره رسی یو بس نو بس په دې قانې باندې مصروف او د دې قانې نو ورا خو نور څه مصروفیت لري کاروبار کنه نو ولا نه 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 نو څه سنست دی بس مندل تلګي په کې بس ټکی وو او نن لکار کو نه عمل دکار کو نور بس بل خو ته ولا کوم سیا واست دا دا به هم راته وی چې تعلیم وکړه تعلیم کړه دا ډیر کلک سه سنا سوخ هم کړه ها زخه دي کړي ها کاکا دا چې زمونږ خبرونه تفریح هم دا او ترڅنګ یو ذهني پښتنه پکې هم کیږي نو زبر لتا یو ذهني پښتنه وکما څنګه لکه ذهني پښتنه په دا ډول دا وی چې د ورځې ګرځي ګرځي د شپې دوه ګوتی ځینې سیدا به څه شي د ورځې ګرځي ګرځي د شپې دوه ګوتې جنې سي دا به څه شي د ورځې ګرځي ګرځي د شپې دوه ګوتې جنې سي او اسانه پوښتنه ده مرغې خو وني مرغې نو زه خو هم چې فکر ور باندې وکړه د ورځې ګرځي ګرځي د شپې دوه ګوتې جنې سي یار نکیږي جزئیات درکړه پخې ګوتې خو باندې پخې ګوتې نو پخې ګوتې خو بیا خو ډېرې دي زخت زیات پنځه ګوتې دي نو دا خو بیا زه به ډېر نسی تقریبا دوه ګوتې چې ته وګورو پنځه ګوتې خزه خیر زه به تاسو جزئیات درکم سیدا لومړی چې دې سپلا کې یا بوتان دي دوهم کې چې دې ام ساده او دریم کې چې دې مرغی دی دا به څه شی وي دی د درې جزونو کې به کوم څه شی وي همسا همسا زه هم چې فکر ور باندې وکاو په 100% په جواب دی مطمئنی نو په دې کې مرغیم دا همسا هم دا او بوټم دا نو بوټ خو او کنه دا هم لکه سل په سلو کې بیا زه په همسا باندې همسا باندې مطمئنی همسا باندې مطمئنی ها خوشاله اوسې بالکل ته لمون سره خبرونه کې غټون کې شوې نو هر یو غټون کې موږ ته بیا څه شي کوي یو بیت به ډالې کوي لیدونکو ته نو ته اوس مهرباني وکړه بیت وته ډالې زب صدر ته وایم یو ټاپه وته وکا وته قربان مور می پکړې سرا لوغان کترا نغلې ځان ته ور واچوا زما جانا نه چوکا زما جانا نو بس لاړ سره یو کنه زور دي ځان ته واچوا زما جانا نه په ځان تیل واچوا یا څوک وکړه نو هته وسه څوک دا خو ما تاسو شوقانه وې
تیرا ته وسم سی وا نو والا کما ته سی غن راځي نو سب درته ویم لکیږي نه ته پم پم چته والا غزل چته پنه شي کوله بیت غزل مزل نه شوړان کوي پیغام ورکلی دن کو ته پیغام سی وی پیغام می داد بس بس خپل بچار باندې تعلیم وکي خپل بچان باندې تعلیم وکي نو تعلیم ته زموږ ټولنه سخت ضرورت لري او بس خدای دا وطن آباد کی خدای دا وطن آباد کی بس الله ټول روغ جوړه خوشاله ساته مړه بس دا پیغام شو کړه بس دا پیغام خوشاله وسی بس ډیر مننه کاکا خوشاله وسی مختم درمن دوخه ګو به هم خرلاس ستړي مشه جوړ په خیر تکړه په اندازه مخکې نو سمیم سه به مرکې تاسو به ګوري زموږ د خبرو اندازه نو دې میکس ته کنه یو مرکز ما بل مرکه پکې د مشبک نو ملګری لګیا داس بټې ته ور دي پارڅ ورته وي دغه بور ورا چي مرکه وسلام السلام علیکم سلام شي وعلیکم السلام تاسو ستړي مسې مننه څنګه ځوانه شکر ده تاسو په جوړي صحت مبارک الحمدلله طبيعت مجاز مننه خیر اوسې بخي ډنده کونډه بالکل کنه مطلب دا چې سړی ځوان ونه اوسې کې تکړه ونه اوسې کې نو په دې ځای کې بیکار نشي کولای صحیح خبره بالکل نو چې کله سپینګیره شوې به ور خیر سره بس کرا بستر باندې پرو دي خوبونه ولګي بالکل اوس کار وکړ روزګار وکړ پیسې وګټه بالکل هم دې سپینګیرته کې به خور کنه بالکل بالکل نه تاسو نه غلطه دی وي پیسې په ځواني کې وګټه په ځواني کې مصرف کړه ځواني کې مصرف کړه نو بیا بچي ته چیا ساتي بچي خپل کار کې د هر چا خپل قسمت دی اساسي مسله دا شی دی چې کله چې سپینګیره شي کنه سر لکه منا رغم د ګره پیدا شي پرېزم شي کنه بل مګړ وړي به هم بخوري مالګ باندې هم به فریزي پوي شي نو سور نه نيسي به دا خبره سل په سلوک صحیح صحیح ده کنه څنګه د کاروبار روزګار څنګه ده شکر الحمدلله شکر بابا سن د بټي کې لاسونه ونسوځي نه نسوځي لره ناسي ته ها هم بیا خو چلو سره کړه ده چلو کړه ده سره ډیر ښه دا شولې سمه راخه پخېږي دا تقریبا ډیر سلويخه کې نيسي زه وځه هني پختنه مده نه وکم وکړه ذهني پختنه ده لږه سانه وکړه ډیر سخت نه ذهني پختنه د خپل د ذهني پختنه چی شته وایي ذهني پختنه مثلا له ذهن په پکار اچي نو بیا به جواب ورکړي ورته ذهني معنا اندازه نه انده معنا انده معنا ذهن خاص شي ځینی خلک کوي کنه په کوزه کې سمندر ځای کنه دې خبر نه مطلب څه ده کوزه کې سمندر ځای کا کوزه کې او دې خبر نه مطلب چې کنه ځکه ته ذهن می تیز دی او دا او دا نه نو ذهن دې خبر نه مطلب څه ده یاره یو بل سوال وکړه دې سوال نه تیر څه ښه زه سیدا بیا به نو پښتنه در نه ذهني وکړه ذهني پښتنه نه وکړه نه غم هم دغسې پښتنه در نه وکړه ذهني پښتنه دغه شی ده چې وچه کلکه غم د کولمو نه ډکه هغه دا به شي وچه کلکه غم له کولمو نه ډکه اوس ونه وایه چې هغه نه تاسو نه کولی نه مه ورکوئ که نه زه مهرباني ډېر کټ به وي کټ نه دی نه ده نه لږ هڅه وکړه ډېر ماته همدا ښکاري همدا ښکاري ته همدا چی ته ښکاري کټ کټ ښه څه پیسه ده باورې یاره داسې اوی اتیا پیسه ده یم اوکې ډېر ښه ډېر عالي داسې کار به وکړه نه اوس ته خو ګټونکی شوه دې ګټله که نه یو ترنم دې کتونکو ته وکړه ترنم که پهلې نه وې بیم پرېښودلې خو اوس دې وګټله نه اوس به یو ترنم کې ترنم نه به تېر شو زه خیر نه شو ټاپه وکړه کنه کړه دا شولو کې مطلب کار کوي کنه تبن زمزمي خو به کوي ټپل ته مونږ یو مرګره ده تراس ابتخار د دا برته ټپو لا وسه مرکه کړی ده زبردست ټپی دي کنه خیر ته دې ټپی ته وکړه زخي خدا سم ډیر مننه خوشاله اوسه کور ودان نه تاسو خوشاله اوسه لیدون کو بیا مسلم شه جوړ په خیر تاسو د سراج الدین پر ژواک لنډه مرکه وکړه نو وس ما وغختل چې راشم یو بل ملګری سره لنډه مرکه ته وکړه او په ورستوي کې ته یو ذهني پوښتنه وکړه نو دا ځوان له کار باندې مصروف نو سلامونه جوړ په خیر ستړي مشي وعلیکم السلام رو راخه جوړ په خیر راغلې ډیره مننه خوشاله اوسې دا په خیر راغلې ما او غم په دوخ په باندې ژوند ته خوش په خیر راغلې خوشاله اوسې کور دې ودان کپړو مړی کې لیدونکو ته ځان معرفي کې بلال افغان ما د لغمان ولایت د کرغیو له سوالي اوسې دین کم کڅس خان افغان صاحب څنګه یو وختونه دي څنګه دي ولا شکر دا خدای په لاره وخت تیریږي وخت تیریږي هغه خوشاله که خفه بس ژوند د دواړه راځي په کې خوشاله په الحال
خوشاله ای خوشاله دای چې بزله کار کوي او له خیر بس خبره ده بلال جانا دا برته وی چې تعلیم تر سومه پوری کړی دی والا تعلیم می تقریبا لسم کې ورس پرې خو لسم کې پرې خو ولې دې پرې خو وی واشه والا مشکلات ډیرو بس پلار مې وځره او او بچنه کې پټی ډیرو پلار مې وځره او بس پاتې شو رانه ها پټی ډیرو تاسو دوه وای او پلار مې یو بدلو سره پټی ډیر و تاسو دوه وای ته مو سره بیا یو ځای شو هغه یو بیا سره دوه شو ها خوشاله وسې بلال جانا خدای دې وکړي چې بس کارونه دې په ښه شکل باندې سرته ورسوي دا برته وی چې خپې دې چیرته لاړې والا خپې خو مې ځان سره دی خو چې خو ولاړ شي نه نه تر ته ولاړ تللی نه دی ها او سترګې چاته دی سترګې مې تاته دی سترګې ما ته دی صحیح ده بلال جان خوشاله وسې لګ لګ بشوخیم کو زکه چې زمغه خبرونه تفریحي خبرونه ده چې د لیدونکو پر شونډو باندې مسکا هم راولو او د کوم یو ملګری چې مرکم سره کوي هغه پر شونډو هم مسکا راشي نو بالکل تانه بزیو پختنه وکمه ولې نه په دواړو سترګو سیدا خفه خو بنئ نه نه خوشاله خوشاله خاصه سیدا ته بدار ته وی چې هغه څه شه دي چې څلوري ډیر وران دی او یو پکې سوار لیدا ولا هغه بنو سیو یې منو نه یو څه به دوی زکه چې سترګې دې مات دي سترګې دې کې وې ته دي ګورا حال ته چل لا خاز دی انسان هم راځي سیدا نگا چې لاسونه په خې دي دوه څلور دا شو چې تر بل څه شنو پینځه کی ها چې معنا غلط تر چې دا او هغه چې تاسو راوي دوه لاسونه شو یو دوه په خې شو او یو بل څه شو نه پینځه شو زه هم چې لګو کوشش وکړ دا سی بده وي یاره ما دا خو ما په ذهن خو دا خیر بیا هم په ذهن واچو چې څه کیږي کنه اها ګوره هغه څه شته چې څلور ډیر وران دي یو پکې سوارلی دا یا مسافر دي بس هغه به ما د ښکارې چې موټر یو موټر ده موټر ده بالکل موټر ده نو موټر کې خو کسان بیا زیات راځي کنه هغه کې څلور ډیر وران چې یو خو یو ډیر وري چې بس ټرینګ تراس وي نه خو مې کې نه ونه دا خیر چې راغې مې کې نه ونه نه راځم هم چې دا دا بس نه دي نه ولا چې بس انداده انداده بالکل زه هم لګی فکر وکړم باور وکړم دا سوال دی غلط دی یار ما خو سینه ذهن وچلاو کنه د خپلم پرون موټر نه موټر کې راغلم ځان در راغلم نه خو درې ودی یو پختره بدا وزله ما ترا پیدا شو نو تا کله لیدل چې یو موټر چالو ډیر وران چلی یا یو موټر کې چالو یو موټر یو سړی دا چالو ری ټایرو نه دی ا هغه ډیر وران شو ډیر نه ډرایور نه دی ډرایور خپل شو نه پرې مغه شو چې تاوی یاره نو زه خو ما ته ما ته درست نه ښکاری یاره فکر کوم هم دا ښه خیر زه به تاسو جزئیات درکم صحیح ده خو خفه شو که خوشاله نه خوشاله خوشاله شو چې جزئیات ته درکم ها هغه چې موټر دی ها دویم کې چې جنازه ده ها او دریم کې چې مړې دي کوم یو سي دي موټر دی جنازه ده او مړې دي هغه کومه سوارلی ده یا هغه کو هغه څه شته چې څلور ډیر وران دی یو پولیس سوارلی هغه مړې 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 زه هم فکر پیو نه نه بس مړې شو مړې او مړې مړې صوفي صاحب زه دغه سلف چلو کې سلف چلو یا غه مطمئن ما ځکه چې چلو پخې دي کټ چلو ریوړي او یو پکې پرو د مړې هغه مړې دي هغه مړې یا جنازه جنازه چرشي او یار شي ډیر مننه خوشاله اوسه بس دا چې نقل مې تدار کې او جواب را سره درست کې نو لندو کې پیغام دنه وورو دغه تاسو پیغام لري پیغام مې دا ضروره غواړم د ماشومان مکتبونو ته ولېږي چې موږ هیواد د تعلیم ته ډېر اړتیا لري او بالکل دنه نه یو کناري نه به تعلیم کی دینی یو کاثری تاثری وي دوړ تم غړتیا دوړ تم غړتیا لري پیغام مې دا بالکل ډېر مننه خوشاله دي خیر خو ګو بیا هم خرغلا ستړي مشه جوړ تازه تګړه باڈی بلڈر سے مسنگ تھا ولاڈ نے پوچھے بوکسر دے کا باڈی بلڈر دے دغه سی ولاڈ دے پوی شو نو سلام سلام وعلیکم السلام بخیر تاسو خاصته خوشاله اوسئ مونږ خو خیته څنګه شکر له ژوند تیری یخنې سره څنګه ولا خی گزاره کو مړه خنې زکه بیخي غونج پنج ولاړ ولا دې کاني کارونه سخت دی غونج غونج کړي غونج غونج کړي نه یخنې غونج کړي یار نه ولا کارونه غونج کړي کنه یخنې نه نست مړه دې کاني خو دې چې ورزش ته کنه دا ګوره مسلې ګوره هغه دې شي ولا کارونه سخت دي درنده دي بیخي سړیو مړه خارج ته وتختیا کنه
خارج ته ولا لاریم خراب دي کنه لاری سخت دي نه خارج ته مزه خپل هواد خله ټوکه می سره وکړه همدل ته کارو کسې ده کنه ولا کار کو شپوره دم یو کړي خوانځه لوستي او څو سینه په دوه سم ګوره څو نمبر فارغ شوې خیر نمبر خو باندې فارغ شوې نه خیر نمبر نه ده او بی کټګوري سی کټګوري موږ به بی کټګوري بی کې نه مړه ملګری دې دا چې دې ای کټګوري کې نه زټ کې زټ کې دا ډیر خبره دې بس دا بس افتخارات دي کنه چې ته لري چې زټ کټګوري کې کنه زه ډیر مننه خوشاله اوسېږم نو یو پختنه بدل نو کوم څنګه خو خانه هو کا دوه دوه خوګه نه دوه خو نو کې ما پختنه بدل نو کوم نو زما لري نه چې به زما پختنه دا شاید پیر چې هغه شی چې کال سر په خولاړي چې کال سر په خولاړي کال او سر کنه په خولاړي بس یو کدی کال شروع وکړ پای بس انده په خبانې غولاړي ونه ونه څه په ساده باندې بس سلو کې بنځوس په ساده سلو کې بنځوس په ساده او نه خاصه نور مخه خاصه نور وګ نه کیږي ولا هم تاګه وینو بل هو ونه ونه خاصه بس زه غټون کې شو مړه کنه غټون کې شو نو کتون کې ته بچی وړاندې کې ولا غټون کتون کې ته بچی وړاندې کې زه روانم ټاپا ټپیزا نه یو شیر به درته دالې ها مهرباني ټپا بدر ته ډالي کوم زه مهرباني بشیر ټپا دوار سره وځه نه یو ټپا بدر دی هم و زما د سوکل چلاړي زما د سوکل چلاړي ځان د پخپلې وې دي نه کوم دا څو ګو دا وسې ودا نو ها زارا دا چر در کې دی روان نه خیر اوسې نو خیر اوسې باندې اوسې خو ګولې دنکو بیا هم ډیر زیات ستړي مشه جوړ په خیر تازه او تکړه په اندازه په دروازه کله زی کله راځي راغلو دلته بټی ته او دلته ملګری لګیو په بټی کې چشکولو شولې شولې پخې نو موږ غوښتل چې د سره یو لنډه غونډه مرکه وکړو نو دا دیم خوشاله اوسي چې بس موږ ته وخت راکړو نو تا ته سلامونه لکه غرونه روان لکه سندونه استابریز زمالا سونه وعلیکم سلامونه ژوندې اوسې مننه اها خوشاله دی مننه در کوم دا براته وای چې لیدونکو ته ځان معرفي کا نو مې افتخار احمد د لغمان ولایت اوسیدونکو او ولسوالۍ قرغی قرغی واه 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 افتخار احمد د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ اوسیدونکو افتخار احمد دا براته وای چې په څو کارونو د دین ور اخوا نور په کوم کارونو باندې بوخت یو کنه نو بس هم دا د کانی کو نور کارونه نشته داسې مسؤلیت نه لرو نه مکتب هم نه وای نه مکتب هم نه وای درسونه هم نه وای درسونه هم نه وای دا څه وای ها داسې ولی کوي ولی درسونه نه وای ولی بونتون نه وای ولا بس مجبوریان دي مجبوریان دي کنه هغه چې کومې مجبوریان اقتصادي اقتصادي ها دا برته وای چې دا کاروبار څنګه دی کوم ذره فائدہ لري ګټه او خدای شکر دی بس او یو مالې رزق دا روان ده روان دی او موږ ته څنګه کی را رسیدي را رسیدي دا برته وای چې لاسونه دي چیرته دي لاسونه مې کورته کې دي کورته کې دي کوم دي او سر دي چیرته دي سر به د بدن په سر سر به د بدن په سر خاصې دا خوشاله اوسې بیا په سر کې دا ویښتان کوم څه کې دي هغه به سر په سر سر په سر خوشاله اوسې افتخار جانه خدای دې وسه در کې توفیق دې خدای در کې چې تعلیم مو کې زکه تعلیم باندې دنیا آباد ده او خصوصا د افغانستان خلک وته ډیر اړتیا لري نو خدای دې وږي چې تعلیم په خیر سره وږي نو پښتنه درنه وکم اوکا دا براته وي چې په اسمان کې یو دی په ستوري کې دوه دی او په زمګه کې نشته دا ټکی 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 زوی ماما هغه نه ټکی ټکی دی ټکی زه هم شلک فکر ور باندې وکړ د سنې چې ور به لیدون کې وای شه دا غره غټ پټ سړی دی ودرولې او بس جواب دې ته غلط درکې جواب مې صحیح دی ان شاء الله صحیح وي صحیح وي زه هم شلک فکر وکړ خیر نه فکر مې کړه 100% مطمئنی 100% 100% ماشاءالله ها خوشاله اوسې بالکل جواب دې له موږ سره درست دی نه پېږم چا نقل درکې څنګه چلو خوشاله اوسې نه نقل نه دا بس ذهن دا ذهن دی او ماشاءالله په دین نه وړو کې ذهن سره د څه غړ جواب دی حال کې ها خوشاله اوسې دا چې یخنیم دا په دې یخنۍ کې کومه ټاپا ټپیزا کومه ډالې شو لری چوڑانه کې ټاپا ټپیزا خو نشته دا ولا ټاپا ټپیزا بس در ته ویم ها جانب پیغام یا مثلا کوم بل سی وړاندې کومه کې خدمت کې دی بس جانب پیغام
انده سی پیغام ورکا ورسپی ولا جالب پیغام بس دغه دانو بس ملا ځان راوزو او سار وخت او بټی ته شروع کو په دی یخ کې شروع وته کو شروع وته کو او بس تر دې ما سوتنه پوری دې ما سوتنه پوری لګی دا ته لپاره جالب دا ما ده لپاره جالب خوشاله اوسې ډیر مننه کور دی ودان لمینی دی یو جهان مننه خوشاله اوسې خو وختونه ژوند دی اوسې الله پامان زما وطن د یوټیوب چینل ډیرو خوګو زړه تر تیرو مینوالو خدای دې وکړي چې دغه یو جالب او خوندور خبرونه به مو تر دې وخت را سره لیدلی وي او پوره پوره خوند به مو ترې اخیستی وي او ان شاء الله په دې باندې زما ته وینې ما چې ګوري او کینه ګوري هغه خو زه په خپل پیګم نه ګوري څنګه نه ظالم دې خدای را سره ګوري او دغه ټپه دې ورته ډالې وي ټپه واخله ضروره ما دا ټا د ټپه مې وته ډالې کوس مې وته ډبا مې وته ډالې کولا خلکو ټپو په ډبې و ډالې کې مشته مشکل ډالې کې او جانانت خدا سينوي د چا خبرې دي ضرور منلې دينا تن ډنګ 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 نه نه بس نه رواني بس ته ورکی ختم به کوسې ده نه مې ختمه هلته وعده دی وعده تیری کړنه وعده پر چې تیر شمه ته هغه ورستی کې هغه کم پاتشته پاتې ما غوخرو دا پاتې بشي پروا نه کوي مړه مونږ بس نورمال ګری لرو هغه به بیره باندې خپلونه سی جنې په در باندې خوړو سی جنې په پیرو غوړو اخر د باندې تنه می چولې خوري پروا نه کوي کنه زه په هر سبانه قناعت کوم زه بالکل زانو د دنه خبرې دی مال پته ده دا په زرنی کې د خبرونه خبره ولا رښتلې مینا و لیدون کې ډیر دا د خبرونه ز شو کیده کنه او لیدون کې سخت خوخي کنه خو ته تر سره زه چې نو خخم بیا په خپل کومنت پرې دي چې راځم خو نه نه زما خخي نو خو خود خخي نه نه تا خو نه خوښېږم ځکه چې یاسې د دغه د شرم را سره ولاړې نور دونکو خپرونه پای ته رسوو دا ماشومان هم تنګ شو ځو ناوخته دی په موږ هم ناوخته دی او صبر وکړه یاره نو خپرونه پای ته رسېږي تر بیا چې سراج الدین پژواک مشفق الله صمیم او د کیمرې برخه کې څوک سنگر افغان تر بیا ستاسو ملتیا کو افغان سنگر نه دی کنه دا افغان سنگر دی تر بیا تاسو ملتیا کو تر هغه په پاک الله مسپارم خو وختونه اخې شپې ورځې موږ ته دعاګانې کوو موږ تاسو ډېرې دعاګانې کوو په الله مسپارم.